بیا کوم ظالم او بخ پلس بوکو دا بی نوبت اړه ولیدی اوه دا زمون د کلی میراو څنګه پکار دا کاکا اسلامه دا څنګه پکارې ولا معلوم څه بیا کوم کس دا او بخ بی نوبت اخ پلس بوکو تا اړه ولیدی زمون کلی کې په خوا دا خبرې وی خو له کوم وخته چې د اوبو لګولو ټولنه جوړه شوې دا ستونزې ختمې شوې دي دا د اوبو لګولو ټولنې بیا څه دي د اوبو لګولو ټولنې په حقیقت کې ټولنیزې ټولنې دي چې اوبه د عقوې پر بنسټ په مساویانه او عادلانه توګه ویشي د اوبو له ضایعاتو نه مخنیوی کوي او د اوبو د زیرمو نه ساتنه کوي هو دا ټولنې د اوبو لګولو د انجمنونو د طرزالعمل او د اوبو د قانون پر بنسټ د کرنې وزارت نظارت لاندې جوړیږي او تر اوسه په افغانستان کې د اوبو لګولو 115 ټولنې جوړې شوې دي خیر راځئ چې موږ هم د کلي د ملک صاحب سره یو ځای د کرنې ریاست ته لاړ شو او خپل کلي ته د اوبو لګولو ټولنه جوړه کړو دا پیغام تاسو ته د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت په کرونده کې د اوبو د تنظیم د پروژې لخوا وړاندې شو